السلام علیکم ملګرو نن زموږ سره دا یو کیا سیرانتو ګاډی راغلی 2010 ماډل دی. په دې کې ډېر اواز و چې کله مونږ ګیر پوره کړو نو دا تېرسونه غونډې خراب کړي وو او که تاسو ویډیو کتلي په ویډیو کې واضح نه پولیس شوه چا به څه قسم اټومیټیک ګیر په څه مسئله زموږ سره رابطه کولی شئ. زموږ ورکشاپ دی په سعودي عرب جاست نشي